لوکل کونسل بورډ خیبر پختونخوا په صوبا کې قائم شپږ سوه اویا رهایشي هاوسینګ سکیمونه غیر قانوني ګرځولي دي او د هغې خلاف یې قانوني کاروایي شروع کړې ده. لوکل کونسل بورډ د رهایشي سکیمونو د غیر قانوني ګرځولو په اړه اشتهار هم جاری کړی دی. په ډېر اسماعیل خان کې د ټولو زیات 2 شپږ پنځوس، پېښور کې 1 دېرش، په چارسده کې 2 اویا، مردان کې 6 پنځوس، او په نوخار کې 2 دېرش رهایشي سکیمونه غیر قانوني ګرځول شوي. دا شان په بنو کې 15 دېرش، په ملکنډ کې 20، په هریپور کې 3، په کوهاټ کې 3، سپټ آباد کې 4، منصحره کې 2، او په ضلع خیبر کې 1 رهایشي سکیم غیر قانوني ګرځول شوی دی. د لوکل کونسل بورډ چارواکو عوامو ته خبرداری ورکړې چې په دې سکیمونو کې دی د جداد یا پلاټ اخیستو خرڅولو نه ډډه وکړي، ولې د ګټې تاوان ذمه وار به پخپله وي.